د جلال آباد ښار څلورو مینه هي اړوند قسبي سیمه کې د پښتو ژبې نمو ته هونرمند او سندرغړی مرحوم استاد منور ولسکلن لمسیچي د خوونځي دی ولسم ټولګي زده کوونکي وو ترڅنګ پر بایسیکل د ماشومان خوراکي توکي پر لړی 13 ورځ په خپل کور کې د توفنګچی په وسیله ځان وژن کړی دی د غزوانچی سرتاج منور نو میګي د کورنۍ غړي وای لاله د موسیقي ډګر تنور راغله او دی ورسته یو کې د پلار له دوامدار ناروغي او اقتصادي ستونزو سر ټکاو اغه سره چې د کومد سيزان سره کړیو ځان بچنه کړو د بدغ ګوټک د بسارو ته غرما براغه ولاله د ادا کار مې پیدا نک منبلو ګسم شور باندې دا بلک تلګیره شو خپه اوسه مايوسه بشو د سرتاج منور نیک دی ملګری او دوستان وې هغه خپل ملګرو سره په ناستو کې بیا بیا له بیکاری او غربت شکایت کوي د داسې دندې په پیدا کېدو کې بریالي نه شو چی د پلان درملو د کورنۍ نفقه پرې وشي د هر نګان مخسر کومکو کې مالی مرستې په ضرورت لرو تاسو خپل زمنګ د پلانانه کورچې د مونږ تد پلانم د غو وانګړ پاتې ده چې ګډ ګډي تاسو یو کته نوېل پیړې زړه پلان یعنی چې پلان تم شخص له خپله چدې د ګردو تکلیف هم لري او د کار کوي وای زه مجبور یم چې کار وکړم بیا بس وی ولا زړه مې تانګ دي ورول مال ولا زړه ته هیڅ مشکل لري ولا وی بس زړه مې تانګ نه نور په مشکل نه پيګم پيښو پر همدې حال د ننګرهار سیمې مسئولین وی اسلامي امارت ځوانانو ته د کاری زمینی برابرولو په برخه کې شمند او ملنۍ د لړې په لکړې همدا اسلامی امارات د ځوان قشر انسجام ته او د اقتصادي ودې د پرخواست توجه پاملرنه لري او ان شاء الله چې دا کوم استونزې ده بک خیرو پاینده کینی یوه ده به حل شي په تيري وکال کې د ځان وژنې څوې مې پیښه ده چې ظاهر نه لاملونه غربت بیکاری او د کورنۍ اقتصادي ستونزې خدل کیږي